السلام علیکم گرانو ملګرو راغلم بحرین ته بحرین بازار کیو ملګرو سرم چکر را لګولې دے بحرین بازار دا کم لوکیشن چرې دا بمستا سر شیر کو خو دینه مخ کی کتا زم یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړې نو پلیز زم یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کې او بیل والا آئیکن پریس کی تاسو زم د ویډیوز نوټیفیکیشن په ټایم ملوي مسافرون ته سپیشل سلام بحرین بازار کیو پل باندې لپاسا روان یو دا هغه پل له کم او دا سین سیلاب کی کم دی وړه شی او دا مسجد دی جمعه او نور موږ سره اوسه تاسو سره مکمل ویډیو شیر کوم